سلا مون کتن کو ایل لر جوړ او رو خوشاله به نه یاستې په چش به خوشاله یاستې یا یا لغه سړی منجاری بنگړی اخیستې وو یو سړی تو تک ورته کاش کی ول په دغه کې څه دی هغه ورته ویل ول کدی یو تو تک بل ورکی ول بیا یو شی پکې ناست نو موږ هم یو شی نه یو کم یو سی یو ګوره ګرد په لپرته یو ګرد وطن مطلب د پښتنو مسله ده د قام مسله ده مطلب د جنوبي پښتونخوا د پښتنو مسله ده پرون دوه بله ورځ الکشن لیا روان دی سړي زه باد پرې سوی وم ښځه تل ته یې څو خوندې یستې هغه ولکه په ګډس کې زه مړه سوم دوی څلور پاته شوې نو ګوره ګرد خلک لګیا دي ګردو خلکو یې یقیني ګټلګې ده دا د چاسې مسلې دي دغه دا لږ جمهوریان خلک دا لږ سیاسیان خلک دا لږ کمپرستان دا لږ پګی پوه خلک ملایان خو ګه سره څه بلیا سو هی د ګران کتونکو زموږ د ملایان سره څه کار دی خو د دوی عمل دغه دی اوس یې تهیې ویلي دی سې کتاب څونه استعمال شو اوس هغه کتاب مطلب په دلیل سړی خبرې درسره کوي درواغ خو هم نه کې وایي که نه اوس ته یې ویلي دی مطلب ماجد څنګه بیا استعمال شوی بیا بېرته مطلب ګرده کې ساغه ما یوې وار پر قرآن شریف ګپه کړې کې وه هغه مطلب یو درې کسانو خو په یو کور ور واوښتل نو غلا یې وه که بل وار کور په پوه سوی ول څوک یاستئ وروره ای وو ورته ویل زما نوم محمد شریف دی هغه ول دا شریفه سړی دی ایله بیا کو هغه بلته ویل ستا نوم څه دی هغه ول شریف لا هغه ول تا به مې لا کووینې ول هغه سړي کې کار دی بس هغه یې مې لا کوي نو هغه بلته نوما ور ختم سو هغه ته ویل ستا نوم څه دی دا ول زما نوم قرآن شریف نو بیا ملا ویلې ول ول یو پر نن یې پر قرآن ګپې کړي دي سهار به پر ماجد کوو هغه کیسه سره برابر اس قرآن او ماجد زما هغه هم ستا هغه هم الکشن نو هی څه بدال سوی وینې ته ګرد سره پر یوه ځای سئ سره ملګري سئ غیږې سره ورکړئ ته یې خپله څونې نفرت سره کوئ ته یې خلق څنګه ماتوئ ته یې څونه سره پاشل شوي یاستئ داسې ته یې نه یاست پاشل شوي څوک دونه سراسر د قدر سره کوي په هغې ته یې هم پوهېږاستئ اوس خ لږ به ته یې مشار شوي یاست که به نه یاست مطلب دا پی ټی آی دا پښتونخوا دا بله پښتونخوا دا عوامي نیشنل دا نور خلک دا چاسې ګټلي دي که نه نو دغه هغوی دا د ښکاره ګټلي دي اوس څنګه کیسه درسره روانه ده خو مطلب یې لا موږ په خپل میان کې ډېر ځله بل رنګه وینې پر ځیې د خیالۍ د هر هره قبیله دونه معتبره هره قبیله څونې کمزورې ده اوس ته یې خپل خپل زور ښکاره کوي جلا جلا غلجان د خپل اتحادو ښکاره کې هغه اسکزیان د خپل پاور ښکاره کې نور میمنټان چې کوم دي ترینان پلانا پلانا نو تر دا ځله تره ده کې ستا وروره اوس څنګه په تی په پوس واستئ څنګه کیسې درسره روانې دي یارانو څنګه پیسې وراخیستې دي ته ورته ګوره مطلب الکشن وګوره پیسې وګوره خلک څنګه خرڅېږي ته ورته ګوره ګرانه کتونکو دا هغه پروګرام دی هغه تیسې دا تر ننه غر کې یاستئ سې دغه ګپې په دغه درته کومه په خندا تی به دغه سې یاره ته ډېر ډم سړی پر موږ سهار دی ته ټوکې کوې اوس یې دغې په دا وجه درته یم بس پر تی در نه بوج کوي وینې